قرآن چی کم حصے پخپل کور کی چالا ورکڑی دی نن پختون دنیا اگا حصے نہ ورک قرآن لور لے چکم ایسا ورکڑی دا پختانے ورکی خور لے چکم ایسا ورکڑی دا پختانے ورکی رور لے چکم ایسا یار زاریان شم چی دا ورز ایمان ہے او دو سوا کسان برازی او دا تا پروسنک اگا ورز او ڈالا رالا گیری ایم پریخی یو خدا گیری لرے کئی پا وقت رمی پا ایمان چی تو کلا میرے خپل تم غصر آشیم چی پاکی ور تراوالا مو بس لرے یو ڈالا رالا اس گیری ایم پریخی پلار او زامن زوی لگیا دے پلار تا وی چی دا گیر بدن او باسم او پٹو پونو بدر باندے او گرزم سمر مال چی تا سرده ما مزدوری کرده دا ما پیدا کرده دا ما رونو لگت سنگا ورکے پلار نام چی وارے دا پلار وی چی زما دکان دے زپکی ناستیم وارا می لوی کرده خزی می ورطاو کرده بچی دی اس را تا وی چی دا مونگ دکان دارے کرده دی دی ورو رونو نام مور کوا او طول زمونگ دو دی لوی کی دغه سره څه چل کې هغه هغه پوښتنې ما نه کېږي چې زما ټوله ورځ په دماغو باندې بوجي هغه هغه پوښتنې یوسیکم الله قرآن وګورئ فی اولادکم لذکر مثل حظ الانثیین د لور دا حق دی د رور دا حق دی د خور دا حق دی تا ټول تفصیل قرآن ویلی دی نن به منظمم کوي بزرگ جمیل به وي او چې د پیسو خبره راشي او د لالچ خبره راشي بیا نمونځ شته او نه شته او دا شته او نه بزرګي شته او نه څه شته زموږ استاد به وي چې نمازه تیرا شیا پاکرن ته روزه ته نور نمازه تیرا شیا پاکرن ته روزه ته نور حلال حرام دی تمیز نی کی تی روزه کی کرو ہو دغه منځونه دې ستا ویروکي او دا روژه دې ډېره ډېره په تا باندې وژاړي د حلال او د حرامو تمیز درکي نشته نو روژه به دې سنګه وشي چې ته روژه ماتم په حرامو کې او پیشبنې دین په حرامو کړی خو یو خر وې کورې چا در واچولو خولې درته وتړله ټوله ورځ دې روټی ونه خوړه د خر خو روژه نه کېږي څه کېږي دا واورې چې نمازا تیرا شیا پا کرن تیرو ذات نور حلال حرام دی تمیز نی کی تی روزا کی کرو ہو الپورے آفیس سے بھئی چیشتناب دا غیر چارو نا پا جند نکڑے چیشتناب دا غیر چارو نا پا جند نکڑے سفر دے گران دے دے خطر پلار بپند نکڑے تب پورز دے قیامت کے بحیران ولارے تب پورز دے قیامت کے بحیران ولارے تا غورس کی بپدی جب چلند نکڑے حلال حلال گنا حرام نا پرہیز کا مدام حلال حلال گنا حرام نا پرہیز کا مدام لکه د اوخ په شان په دواړو جام نوش خوند نه کړې حافظ نور په وسمو یارانو منازیگا حافظ نور په وسمو یارانو منازیگا په خلا غلین ته چې خواږه پیاله د قند نه کړې د اوخ په شان په دواړو جام نوش خوند نه انجام به ډیر خراب دی انجام به ډیر خراب اوس دلته یو د کار ټکی ووري سوال دا پیدا کیگی چی ما گناہ کرے دا لس کالا یا شل کالا یا دیرش کالا یا سلویخ او جہنم کے بزپروتیم عباد اللہ باد دا پارا خالدین فی حارز تول و مربت دا زیادہ ندے او پکار داری چی تکلیف ما تا لس کالا ملوشی کن یا شل کالا ملوشی یا دیرش کالا ملوشی نو گناہ میں شل دیرش کالا کرے دا او پروت با تول و مربت جہنم کے ام دا زیادہ ندے اسے دے کنا ویا کنا سپا دی بودا زان نکریزی مگی خدا دی اس دائی شکا خسته دی خدا خود انده وینه دی کرده تو با خدا دا سپین بکی دی ان اللہ یستحیی من زشیب المسلم اللہ وی قیامت کے بچه زی سپین گیره پا دوزخ کیا چو ممال بطی حیا راز نو سپین گیری تم لگا دا خدا نا حیا پا کار دا کنه دا سپین گیری تم اغا کارو نا دا جایز دی دا نکریزی لگول اسی نده پور دا ٹوکا وکا سپین ویره تم دا پکار دی چې د خدای نه لګه حیا وکي او د خدای د قوانینو خیال وساتي
ان الله يستحي من ذي الشيب المسلم. خدای تا گوری ده خدای غلو ورگی تا گوری قسم پا خدای ده چه عمر لبم سوک جڑا را تنگولی نش نو گناه ما لس کلا یا شل کلا یا دیش کلا کری دا او پروت بطول عمر پا جهنم کی دا زیادی آنی ده عزیزانو جزا و سزا دا پا عمل نکی گی دا پا نیت او پا اراده با ملاوی تا چه کما گناه کولاو دا غی سزا در تا جهنم ملاو شو دغه گنا کته کربونه او پدمونه کال ژوند یم دا گنا بتا کوله ستانیت اراده دې داو کم سره چې په زینه عادت شي داغه نیت دای چې پدمونه کال زما عمرې نو ما ته پردې خزه ملاویږي زب زنا کوم پغلا عادت شي ها پغلا عادت شو توبه دې وستا په زینه عادت وي توبه دې وستا دا به ماف شي دلتنیت پوری او ارادی پوری خبر ادا چستانیت کٹون مر جندے وے نو من دا گناہ بدے کولا نو سزا و جزا با پا نیت باندی ملاوی گی سزا و جزا پا عمل نہ ملاوی بے سن علو رعایت خدا پاک کرے دے یو سرے دا گناہ ارادہ ہو کی او گناہ ہو نکی نو دا ارادہ دا گناہ چھدہ دا پا بدائی کی نلی کلے کی چسو پوری اگا عمل کرے نہیں او کدنے کئی ارادہ اکڑا و اغنی کی کری نی نوم بم اللہ والا ثواب لکی دا دم رب بدن ور تغٹ زکشی چی جہنم بڑکی گی پس ڈکی بے پس آخر کی چی فیصلی ختم شی نو لہم من جہنم مہاد و من فوقہم غواش پا جہنم با سرم کی خوشی سر سرپوخ بشی او کمپلیٹ با بند کریشی چی دے دے جہنم تپس چرتا بارو نزی اللہ دے امان دے پسی بیا دے حشر دا میدان نا چی جنتیان بروانی گی نو دا باستے انشاءاللہ دا با بیاشی اس اخیری کی در تدای او سوال پر اور والے کوم چی دے او بزرگ شیر دے چی ساری دنیا آپ کی حامی سہی ساری دنیا آپ کی حامی سہی ہر قدم پر مجھ کو ناکامی سہی نیک نام اسلام میں رکھے خدا کفر کے حرکت میں بدنامی سہی دا کفر پہ حرکت کی بدنام خیم او پہ اسلام کے بھی ماں خدا نیک نام لری عزیزان او پہ اسلام کے نیک نامی با امغ خلق تئی چی دا چا مکمل طور باندی جن چی دے اگا قرآن وی بس قرآن نا بہر بلا لار نشتا قرآن نا بغیر بلا چارہ نشتا قرآن نا بغیر بل نجات نشتا دا دیر سپارے دا قانون دے چستا طول جن قرآن کدھا زدی خلکو تاو گورم غسر آشی چی خدایا دے قوم تا خدا خوشالای بوئی مخایا دا خدا سے دا ذلیل بچی دی اور دا سے ذلیل قوم دے چی دی کہ دے خدا وعدہ نہ پیخائی چی وعدہ پا کی پیخشی طول اشپا با تی خوب نشکوڑے دا دا غرمی پیدا دے را ٹلکنی دا لکان دا حرانیان ندی یو خود چی دے شل دویشتو کالو علک میلی دے دا سر میں تی پریکوڑے دا حرانیان بے را ٹلکنی اور تاک ٹوک تاک ٹوک تاک ٹوک دا پتاخیری طول اشپا بے اخلاسی پکور کے باتی خوب نشکو بیا چلا دا خزو جنگ راش بیا چلا خزی پا نارائی کے سواری یو پا جنگ کے دے روانے کری اے واللہ کا سل دن یو طرف تا دا یو خزا بل طرف اڈمہ خوچرتے یو ساتھ کی گڑی گی پا نارائی کی دوپرائی زان سر ایخی دروغ ہے دوپرائی زان سر ایخی دوپرائی ور تغگی گی و خزی دا لارائی دا سوری نلا سر ایستی و ٹکائی گی ورپسی با دا برواگانو لارے روانے ورپسی با دا آرامیانو ڈیکسل روانے دے قوم تا دے خدای دا خوشحالی بوئی نخ خوشحالی خو پا صحاباو بم رات لے پا پیغمبرانو بم رات لے خوشحالی خو پا حضرت علی مراغلے وداغی نکاح سنگا شوئے دو بی بی فاطمی پا ابو بکر صدیق مراغلے وداغی دو لور نکاح سنگا شوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو بی بی عائشہ نبخہ خزا پیدا کئی دو بی بی فاطمی نبخہ نامی پیدا کئی داغی دو وعدہ جوڑا سنگا وا داغی دو وعدہ بنارسائی سنگا وا دو بی بی عائشی دو وعدہ جوڑا سنگا وا او دو وعدہ بنارسائی سنگا وا او سمر دیگونہ پی پخشیو
کرسی دیو دیگون دیو تمبوان دیو دا چه لگئیو پر پرداغون دی کئی کنات چاو یعنی چه کنات دای لگولی دیو سیبا یو ها ہو دی پس سویلیش وست که نیس نیشتا و صرف دا بویم چه اللہ دی دی قوم تا ہدایتو کی خدای دی دی خضو نرو تا ہدایتو کی خدایا پا خضو دا اخلاقو دی بی بی عائشی سو رہو خدایا پا سرو دا اخلاقو دا حضرت علی سو رہو خدای دی قوم تا ہدایتو کی